څوک وربل نه وایي چې ستا وربل ته څوک وربل نه وایي نو زما په مخ کې دې غزل نه وایي او تا ته به څنګه سړی غوټۍ نه وایي او تا ته به څنګه سړی ګل نه وایي د خپل تهذیب لاندې سترګې مړې د خپل تهذیب لاندې سترګې مړې دلته غریب ډیر دی خو حل نه وایي د خپل تهذیب لاندې سترګې مړې او دلته غریب ډیر دی خو حل نه وایي والله چې زه ورته هم داسې ګورم والله چې زه ورته هم داسې ګورم لکه چې څنګه راته خپل نه وایي او خدای راله راوستو ما وبخو دې ته به څنګه څوک بدل نه وایي هغه سړی به غلو له لار ورکوي څوک دې بې وخته چاته غل نه وایي بد دې په بدو خلکو وایي افغان بد دې په بدو خلکو وایي افغان بد به هېڅکله په کابل نه وایي د بل هوښیار نه او که ستا نه واورو د بل هوښیار نه او که ستا نه واورو نو خبره اورو خو د چا نه واورو او ډېرې خبرې د چا چرته اورو نو ډېرې خبرې د حیا نه واورو یو څو آیته د جناب ولولي یو څو ټپې به د ملا نه واورو اخرنی شرط دی پکې چې افغانه ښاري ناپرسان ته ورځو چې لطیفې د باچا نه واورو ماشي به نه وي ته را دې خواته که ماشي به نه وي ته را دې خواته که بلا دې واخلمه د غټو سترګو هله په دې کې خو مچان پراته دي په دې تخمونو کې څه چل غوندې دی په دې تخمونو کې څه چل غوندې دی په دې خیالونو کې پته لګي او دا شاعري څخه هایبریډ غوندې شوه ګرانه سندره مې دې واورېدله د موسیقۍ تړون یې نه دی شوی بس خو هر چا پکې څه شی وهلی چا به تنګ کړی ته داسې وکړه چې سیند ته دانګې په هغه ودانګه خانجي او هیکله چې خویندې خورلڼې خلکو پرېښودلې خویندې خورلڼې خلکو پرېښودلې او د ورورۍ چېرته اثار نه ښکاري بس سرچرې سرنوکېري شروع ده او ما درته وویل چې ستا کته نشته زه دې په لتو باندې ووهلم زما په خیال لکه چې کته دې شته دا یو بله هیکوله چې یو نازک ځای ته درله تار اچوم یو نازک ځای ته درله تار اچوم او چې کله چک ورکوم غلی کښېنه ته په خبرو کې اکثر پړی وړې بله یو هیکوله چې ستا ور نیکه د موسیقۍ استاذ ستا ور نیکه د موسیقۍ استاذ او په تا کې هم هغه راګونه وینم نو مروسیت به څنګه نه منم او زما جامه پورې دې ډېر وخندل زما جامه پورې دې ډېر وخندل او چېرته به کلي ته ښاري راشي قسم په خدای چې د شهوت لګوم